बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। دریم نمبر سبق ته د تعلیم النساء والا دا خبره شوي وه چې کوم مفید هدایت دی دا سړی پرې نږدي کافر کوم خپل کو ځکه مخته تیر شو ترقی وکړه یوه مصرت ته ښایي ببی تفاوت را از کجا استا کجا وګوره دا فرق وګوره د کوم ځای نه تر کومه ځایه پورې شولو मौके की मुनासबत से यह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक वाक़या नकल कर देना मुफीद होगा। जो मौके पर मुनासबत सर दलता कि पैगंबर से यह किस्सा नकल कौल फ़ायदा मंशी तस्ता अदलता की मुखाई क़ैस बिन साद रदी अल्लाह ताला अन्हु सहाबी बयान करते हैं क़ैस से अबदा ख़बर खाई कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा हमारे घर तशरीफ़ लाए। पैगंबर अलैहिस्सलाम ये फिर कि मुंकुर तरा लो और अंदरून खाना आने के लिए बुलंद आवाज़ से फरमाया और दिन कूर खाल को दिरतल दपारा दा आवाज़ उचत उको अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। क़ैस रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं क़ैस साहब वाई कि मेरे वालिद साहब ने घर के अंदर से आहिस्ता से जवाब दिया। प्लार में रूह ने जवाब वर्को होता। आहिस्ता जवाब देने पर मैंने अपने वालिद हज़रत साद साहिब से कहा दिवरू जवाबिर कॉलिप वाजिब मुखबल प्लोर तो कि ज़ोर से सलाम का जवाब दे ज़ोर सरा जवाब वर्का तो उन्होंने कहा ज़रा टेर जाओ अगल से लगवदरेगा ताकि इसी बहाने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हम पर ज़्यादा से ज़्यादा सलाम हो जाए। दीद पर पैगंबर से ज़्यादा सलाम कि महदीद पर हुए। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 मरतबा सलाम किया दरेवर सलामियों। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहल खाना का जवाब न सुना तो वापस हो गए। कह कुरुला आवाज़ और जवाब न और लाड़ वापस। उसके बाद हज़रत साद रदन पीछे दौड़े। साद से ज़र ज़रूर तो कुरन पमंडी शुरू से और आहिस्ता जवाब देने की वजह बतलाई और अगलो वाज वखल चमुंग और आवाज़ दी दोबारा कॉलो शिता सलमुन मुंग बने रेश और हुजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने घर ले गए। पैगंबर संबकुर तबूत जमअल फ़वाइद किदा लिखल शैदल तनरवड़ शे। इस वाक़े से अंदाज़ा किया जा सकता है दिवकीन दा अंदाज़ा कौल शि कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरह दूसरे शख्स के घर जाकर सलाम के ज़रिए अपने आने की इत्तला दी। संग पैगंबर समदी बल सड़ी कोरता लोड़ और सलाम पर ज़रिए खपली रतलली खबर और को और ये भी अंदाज़ा किया जा सकता है दिन बल मुक्तदा सबक मिलेगी कि जनाब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक़ी करीमाना का क्या हालत थी। तो पैगंबर अलैहिस्सलाम दे अखलाक़ सा हालत हो कि 3 मरतबा सलाम किया दरजली सलामों को और जवाब न सुनने पर वापस हो गए कि सलाम न और दोनों वापस लाड़ो। फिर साहिब खाना पीछे पीछे दौड़ी हुए आए और दकोर का सर बस रस्त पर मंडे लो और आहिस्ता जवाब देने की वजह बतलाई वगुरा दौरू जवाब रखवाली वजह वाला खुदला। उस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़रा भी बुरा ना माना इस बदी उन गणल और उनके हमराह फिर वापस तशरीफ़ ले गया। अगसरा मलगरिश वापस सरा लाड़ो हमराह मना चा सरा सराश। क्या आज के इस तरक्की के दौर में ऐसी ऊंची अखलाक की कोई मिसाल पेश की जा सकती है? नंदी तरक्की पर दौर के दसी ऊँचत अखलाक उचित मिसाल पेश कवल चुक भी वकी हमारे साथ अगर इस किस्म का वाक़या पेश आ जाए कमूसर दसी वाक़या वशी तो बुरा मान कर मिलना जुलना छोड़ देंगे। नमो खुबादा गणु सड़ी सरत बस ताल्लुका ख़त्म हो और शायद हमेशा के लिए क़ता ताल्लुक़ कर ले कि देशी ताल्लुक़ को सरा कट कुछ ज़रा गलो मासारता और तब मुतदसी जवाब राना को मुँह दिल दुम रस्पक खारू। ज़रूरत है कि हर मुसलमान मर्द औरत अपने अखलाक को अखलाक़ी नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नमूना बनाए। ज़रूरत तदी खबर चर मुसलमान खज़े व कनरवी खपल अखलाक द पैगंबर अलैहिस्सलाम द अखलाक को नज़दा किया कशांदी जोड़ की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया पैगंबर अलैहिस्सलाम फरमाइल इन्नी बुइस्तु लिउतम्मिम मकारिमल अखलाक ज़ो खुदी द पार रिगले हम शयमा शिदा ख अखलाक तकमील व कमा ख अखलाक व रसवा मसरता। जैसे कि भी बयान किया जा चुका है वो सदा खबर व ख्याल शो कि औरत गैर महरम से नरमी और नज़ाकत के साथ बात न करे ची व खज़ परदी सड़ी सर पर नरमे व नज़ाकत सर खबरी व न की क्योंकि ये भी जना की एक सीढ़ी है
دا دی بدملی ایوا ذریعہ او سیڑھی دا در پائے دا. دوسری آیت میں فرمایا گیا بل آیت کی دسی ویلی دی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ مَتَاعًا فَاسْأَلُوهُنَّ مِنْ وَرَاءِ حِجَابٍ ذَلِكُمْ أَطْهَرُ لِقُلُوبِكُمْ وَقُلُوبِهِنْ. پارہ 22 رکو نمبر 4. اور جب تم ان سے کوئی چیز مانگو چې کله تاسو دغو ښځو نه څه شی وغواړئ تو پردہ کے باہر سے مانگا کرو دی پردے نہ ورستہ غوڑے پردے پسی پشت. یہ بات تمہارے دلوں کی پاک رہنے کا عمدہ ذریعہ ہے. د تاسو او د غزلونو صافه اوسېدل لپاره ښه ذریعه ده چې کومې شی غواړي سړی پردې ښځې نه په پردې سره وي. اس آیت کریمه میں پردے کا حکم ہے. په دې آیت کې د پردے حکم ده کہ صحابہ کرام ازواج مطہرات رضی اللہ عنہن کے سامنے نہ جائے چې صحابہ دی ازواج مطہرات مخې ته مه ورځي نہ دی شی لاڑ. کوئی چیز مانگنی ہو تو پردے کے پیچھے سے مانگے که څه غوښتلي پردې نه ورسدي وغواړي. جب ازواج مطہرات رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پردے کا کرنے کا حکم ہوا چې کله پاکو بیبیانو ته دا حکم شوه د ازواج منه بیبیانې مطهرات منه پاکې د پیغمبر بیبیانې هغو ته د پردے حکم شوه ده تو امت کے لیے سے بھی زیادہ اس حکم پر عمل کرنا ضروری ہوا. امت ته خو دینه زیات په عمل کول ضروری دی. نن سبا ښځې چې هغو پاکو ښځو د شی ته عمل کولو په دې شي کې نن سبا به چوګېله شي زموږ صفا خلک یو. حج اسی مقدس عبادت ہے. حج څومره پاک عبادت تا مقدس منا پاک لیکن اس میں بھی شرط رکھ دی گئی دی کہ دا شرط لگوالا شوه ده کہ بغیر محرم کے حج کو نہ جائے چې محرم ورسره نه وي ښځه به بل چا سره حج ته نه ځي. ورور پلار شو ویاره شو خوریه شو تره شو دې سره دې نکاح نه کېږي. چا سره نکاح کېږي سره نه شي تللی. ان کے علاوہ قرآن کریم میں اور بہت سی آیتیں ہیں. دین نور آیتونه قرآن کی شتا جن میں پردے کے احکامات پردے حکمونه دی اور کہ مگر یہاں پر ان سب کا بیان کرنا مقصود نہیں. دلته خو ټول نه بیانو کنه مقام کی مناسبت سے سلسلے کی ایک حدیث بیان کر دینا ضروری معلوم ہوتا ہے. مقام مناسبت واجب ندی سلسلے میں یہ حدیث بیانوا ضروری ده جس سے پردے کی اہمیت اور واضح ہو جاتی ہے. دے پردے والا اہمیت کو نور د واضح شي. ایک خاتون یو ښځه و نامه و ام حمید ساعدیہ جناب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی. پیغمبر علیہ السلام تعالی اور عرض کیا تپوس یو کو کیا رسول اللہ میرا دل یہ چاہتا ہے اے دی خدای رسول زما زړه غواړي کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اقتدا میں نماز پڑھا کروں چې تا په اقتدا کې زه مونځ کوم دا به څنګه شي. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا پیغمبر علیہ السلام تو فرمیل میں تمہارے منشا سمجھ گیا تو په مطلب زه ورسېدم مگر بات یہ ہے کہ تیری نماز گھر کی کوٹڑی میں افضل ہے. د ټول لمونځ په کور کې بیا کوټې کې بهتر ده. کور کې نه دالان میں نماز پڑھنے سے دالان کی کیا غنا کوٹے کی خیر اور دالان میں نماز پڑھنا افضل صحن میں پڑھنے سے بے دالان کی تکم المس کے دادی باورچن صحن نہ خیانگڑنا اور صحن میں نماز پڑھنا افضل مسجد میں نماز پڑھنے سے پلکور انگڑ کی قوادت خد جماعتنا دینه پاتوالی دا غید اور کی خاص دا حکم سری کور ته تو زور لگوائی. عرب کی مساقی علامہ شبیر احمد عثمانی صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں علامہ شبیر احمد عثمانی سے بھی خیال کرو تو سوچ وکے کہ نماز اہم العبادات ہے. منځ په ټولو عبادتونو کې اهم ده. مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز عام مساجد کی نماز سے 1000 گنا فضیلت رکھتی ہیں. مسجد نبوی سے د نورو جماعتونو کې کوم لمونځونه کېږي دي نه زر ځلې افضل د دې کې لمونځ دوره ثواب ده. سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی اقتدا میں نماز ادا کرنا وہ دولت ہے. بیا د پیغمبر سم په اقتدا کې لمونځ کول دا خو هغه دولت ده جس کے مقابلے میں کل دنیا کی دولت هیچ ہے. څه د هغه په مقابله کې ټول دنیا شیان هیڅ شی دي کمزوری دي. عموماً مقتدی وہ لوگ ہوتے ہیں جن سے بڑھ کر بجز انبیاء کی کوئی پاکباز مطہر و مزکی جماعت آسمان کی نیچے موجود نہیں ہوئی. خو بیا تاسو ګورئ که نه دا مقتدی ایل شي دا ټکه مقتدا ایل شي خو سوا د نبیانو نه که نه څه دونه پاکباز انسانان دنیا ته نه راغلي. پاکباز منه پاک خلک مطهره پاکتل شي مزکی پاکتل شي مزکا ایل شي د دونه ښه جماعت په ځمکې مخبل نه راغله. اسلامی سوسائٹی ایسے رجال و نساء پر مشتمل ہے. اسلامی معاشره په داسې سړی او ښځو باندې شامله ده رجال منه سړي نساء منه ښځې
जिनके इफ़्फ़त मआब ज़िंदगी उम्मत मुहम्मदी के लिए ग़ज़्ज़ बसर व तहफ़्फ़ुज़ इस्मत की तालीम का आला नमूना बनने वाली थी। सदियागा पकदमानई इफ़्फ़त मना पकदमानई मआब ज़िंदगी मना द ژوند کوم رجوع سوي ما تیل شي د پیغمبر علیه السلام امت دپاره سترګو ټیټول تحفظ عصمت خپل عصمت عزت محفوظول د دې ولا اوچت نمونه جوړېدن و هغه ټایم کې وقت کا تقاضا یہ ہے د وخت منادا تقاضا ده کہ ہر لمحہ تازہ وہی اور نئے نئے احکامات و اصلاحی قوانین سے مستفید ہونے کے لیے سار ټیم تازه وہی او د نئے نئے حکمونو او کوم اصلاحی قوانینو د هغه نه پیدامن کېدنې دپاره مستفید ہونے کے لیے منا پیدامن کېدنې دپاره ہر مرد و عورت دربار نبوت میں حاضر ہوا کرے ہر سړی او ښځه د پیغمبر سره خدمات ته براتلو عام فضا ایسی ہے عام فضا داسې ده منه دو دماغه و خبره خیخ متاسی اردو جوړه کړې ده سامه فضا حالت داسې ده کہ مسلمان ظاہر و باطن میں اللہ سے اور غیر مسلمانوں سے خوف کھاتے رہتے ہیں سو مسلمانوں و ظاہر کو پټي صحیح ده اللہ نے ودی غیر مسلمانوں نے بھی خوف کولو اسی پاک فضا اور اس مقدس ماحول میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خواتین اسلام کو پیرس لندن میں نہیں میلوں و تھیٹروں میں نہیں باغ اور پارکوں میں نہیں پیغمبر سم په داسې دور کې پیرس لندن وغیرہ دغه علاقو ته مدینې ته یا بل ځای ته نہیں رستولی صحیح ده اسی طرح سیر و تماشے کے لیے نہیں بلکہ مدینہ طیبہ میں مسجد نبوی میں اور خود اپنے اقتداء میں اتقیاء امت کی جماعت میں نماز ادا کرنے کے لیے اس قدر مقید کیا په مسجد نبوی کې مدینه منوره کې په خپل اقتدا کې اتقیاء امت کی جماعت میں د امت ټول نه بزرګون خلکو متقیون اتقیا منه متقیون پاغه کې د المنس کول د پر دوره قیدونه لګولی وو صغوره قیدونه دین اندازہ کی خزر ډیر پابندی ولا شاید اور ان کی نام نہاد آزادی یو کہو کہ ان کی جوہر شرافت اور گوہر عصمت کی حفاظت پر ایسے سخت پہرے بٹلائے نن سبا خو نامی آزادی ده یا داسې وایه چې د هغو شرافت له کوم غمایو او د عصمت له کوم دو کې شو حقیقت او گوهر و د هغه حفاظت باندې سخت پارې ودرولې اور اختلاط رجال و نساء کو اتنی شدت سے روکا او دین یو ماتمانې کړل چې ښځې سړي به ګاډ واډ نه اوسي او نه به ګرځي او نه بل ځای کې به داسې کېږي کہ گویا عورتوں پر اجتماعی عبادات کا دائرہ بالکل ہی تنگ فرما دیا په ښځو باندې خو د اجتماعي عبادت والا دایره یې ورباندې کړه تانګه یې کړله آخر ان تمام احکامات و هدایت کی علت کیا تھی آخر د دور احکاماتو څه واجه وه څه آخر ښځې دپاره دوره پابندۍ راغلې څه مارسي جامع ته کور کې وکړي یہ نہ کہ تخم فتنہ کو اختلاط جنسین کی آبیاری سے نشونما نہ ملے داسې نه د فتنې ولا کوم تخم ده که نه څه دوه جنس سره کې ګډ واډ شي دي نه کوم د دې پر ځای ده چې ته پړه نه شي څونه یو مخې کټا شي لکه زه نشون خو بیا مخ ته سي که نه سوره څه کېږي مغوره تیزېږي